चुनावी किताबों के आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराजी और अल्लाह आदाब से अल्लामा तो मिन किताब व हिकमत ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه دا चुनावी किताब की खबर जिक्र करेगा हमारा खबर कुरान करिए लेकिन सूरह बनी इसराइल नावारी सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 2 आयत 19वां सिपारा सूरह बनी इसराइल وآتيناه الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ورغلنا موسى عليه السلام الكتاب او ګرځولې دلما هدایت بارد بني إسرائيل هدى لبني إسرائيل من تورات منو آسمانی کتاب دے اللہ علیہ گلے من انجیل منو آسمانی کتاب دے اللہ علیہ گلے کتب سماویہ منگا منو ومن وائلو چه تورات چه اللہ علیہ گلے کله چې وخت نصر په يهودو مسلط شو نو دا غي تورات وړو او بیا 300 کاله باندې دا جمع شوی د تا په تبي چې دا تورات دی و تورات کې چې کوم خبره وره دا وا وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل أن لا تتخذوا من دوني وكيلا منی وہی بغیر زمانه بل ذمہ دار تورات مسئلہ دعوا اللہ تتخذوا من دونی وکیلا حضرت بیرمان کا قبول بغیر چاہیے اللہ